د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور چې کم د 10000 روپیو اعلان کړو چې دغه 10000 روپیو شروع شوې دي کنه او دا په کومه طریقه ورکه او کوم کسان لبه ورکه بلاله سیادت کارت هم اعلان کړو چې هغه سہولت شروع شوه ده کنه ده د دې مبارک زیاتکر کسان ته پوس کوي نو نه نه ویډیو چې دا هغه زمون د دې مبارک ده دا غیر لپاره چې ویډیو به پوره ګوري یو لایک شیر کمنټ چې ویډیو لبه لازم ورکوي بلاله دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو لپاره نو تاسو دا ویډیو رالی مخکې شیر کوي چې نور غریبانو ته ورسی کتا زو کترې د روزي نه مخکې پټول ملک اعلان شو په هر صوبه کې جدا جدا لکه پسند کې چې د 5000 روپیو اعلان شو په بلوچستان کې چې د 2000 روپیو اعلان شو دغه شان په پنجاب کې چې الته کې به پری راشن ورکو او زمونږ په صوبه کې چې دلته کې د 10000 روپیو اعلان چې دا شو دغه شان د سیادت کار اعلان چې دا وسرم شو خو پسند کې چې هغه 5000 روپیو شروع شې دي هغه چې د بنظر د روپو سره چې هغه ورکلکیږي او دا دغه وینا ده چې کوم کسان خپل روپیو نه راغستي کپاسین کې کم زمونږ پښتانه وسیږي ناغال ته خپل روپۍ چي دا راغشته شي دغه شان دی په بلوچستان کې چي ناغال ته کم هغه 2000 روپۍ چي دا شروع شي د دغه روپۍ چي دا به تاسو ته هم د بنظر د روپو سره چي دا به تاسو ته ملويږي دغه شان دی ګلګت بلوچستان دی آزاد کشمیر دی الته هم 2000 روپۍ چي دا ورکلکیږي په اسلام آباد کې چي هم 2000 روپۍ چي دا ورکلکیږي نو کم کسان خپل 2000 روپۍ نه راغستي ناغه تاسو د بنظر د روپو سره چي دغه 2000 روپۍ راغسته شي او کم سان چې په پنجاب کې اوسېږي نو هغه ته چې دی پری راشن چې دی دا ملاویږي دلته کې زمونږ د صوبې ته راشه کم چې خیبر پختونخوا ده د دې وزیر اعلی چې دی د 10000 روپیو اعلان کړو دغه شان د سیادت کارت اعلان هم کړو او د لوډ شټینګ په باره کې اعلان کړو او داسې نور اعلانونه چې دی دا یې هم کړو خو په دې کې خلک چې دی راشن سبسډي پروګرام چې دی هغه اعلان سات شروع دی کم کسان چې ځان له راشن نه اخلي نو په هغې کې به تاسو ته سنه سره رعایت چې دی دا ملاویږي او دغه راشن چې دی دا به تاسو د یوټیلیټي سټور نه چې دی دا به تاسو رالی خو د 10000 روپیو چې کوم اعلان کړی دی نو هغه تر اوسه پورې نه دی شروع شي هغو د طرفه چې دی هغه وایي چې د بېنظیر د روپو سره چې دی موږ به دغه روپۍ ورکړو خو تر اوسه پورې یو کس له چې دی دغه روپۍ نه دی ورکړي د کومو کسانو سکور چې د 24 نه کم دی لکه نمبر یې د 24 نه په کمی نو هغې کسانو ته چې دی دا 10000 روپۍ چې دی دا ملاویږي زیاتکر کسان چې دی سکور نه پېژني نو د سکور په باره کې زمونږ ویډیو شته زمونږ په یوټیوب چینل کې مظلوم یار سپیک کې په دې باندې ښه تفصیلي ویډیو موجود ده چې سکور څه ته وایي او سکور به چې کېږي څنګه نو د هغې په باره کې چې دا زمونږ ویډیو شته نو چې د 24 نه په کمه د چا سکور وي نو هغې کسان ته چې دی دغه 10000 روپۍ به ملاویږي خو الن سات چې دی دا روپۍ لا تر اوسه پورې نه دی شروع شوي خو لا روژه چې ده هغه پاتې ده دغه شان د سیادت کارت اعلان یې کړو چې د روژې د اول نه به سیادت کارت چې دی دا به شروع کېږي نو سیادت کارت سهولت چې دی هغه هم تر اوسه پورې نه دی شروع که هسپتالونو ته لاړ شي هغه هلته کوي چې د دې هغه روپۍ چې دی دا لا نه دی جمع شي نو چې روپۍ جمع شي نو سیادت کارت چې دی دا به هم شروع شي خو هغو دا وینا کړو چې د روژې د اول نه چې دی دا به شروع کېږي دغه شان د لوډ شټینګ وینا یې کړوه نو لوډ شټینګ چې دی هغه زموږ په علاقه کې چې دی الن سات ختم دی او تاسو به راته په کمنټس کې وایئ چې ستاسو په علاقه کې لوډ شټینګ شته که نشته ځکه چې دلته کې هغه لوډ شټینګ چې کم و نو هغه لوډ شټینګ چې دی هغه ختم شوی کم چې هغه ویلو چې په روژه ماتي کې به 3 ګنټې بدلي او په پېشمني کې چې دی 3 ګنټې بدلي چې دا به نه بیایي نو هغه زموږ په علاقه کې نشته او تاسو به راته وایئ چې ستاسو په علاقه کې دغه شته که نشته او کومو کسانو چې راشن سبسډي پروګرام نه خپل راشن نه راغسته نو تاسو خپل راشن چې دی دا راغسته شي او دا نور روپۍ چې دی دا 10000 روپۍ الن سات نه دی شروع شي چې کله شروع شي نو د هغې نه وروسته بیا به دې باندې موږ تفصیلي ویډیو چې دا به وکړو خو د هغو له طرفه دا وینا شي چې دا به د بېنظیر د روپو سره چې دی دا ملاویږي خو تر اوسه پورې یو کس ته چې دی دا روپۍ لا نه دي ملو شي.